Bismillahirrahmanirrahim. Resume Microsoft Excel ta. Khamakh ki record ki matasta da example kar kado. Nun chikum example mankar ko gadir ziyat muhim example le aur ziyat istemali. Aga mung sar exchange of money. Laka dollar afghani ta badlaul pakistani te lage. Yo dollar sumra afghani gi sumra pakistani gi. Yo dollar sumra yo euro sumra afghani ki sumra pakistani yo pound sumra ki yo real sumra ki zaiswa da zata asta kar kom khumakh ke dine chita asta da kar shuru kom asi khodir tariqi di chita asu masalan exchange of money yani paise yo bal ta change kawlo ki yani dollar afghani ta badal ki ya pakistani ta badal ki kho za usta asta pa do tariqo ban kar kom zaiswa awal khodal ta zarazam lan da ji likam exchange of money heading workum hamesha koshish kawi kar je kawi lazer khasta khon design work sai exchange of money exchange of money kha da design to agast nasil ne misliko order mutur ho miliko pe kawal currency bya mutuli ko quantity ma is khulas liko kana quantity khuda se razi zald lag zara khulas khone miliko bal likam pe net afghani sahi shwa ya net pakistani bya mutuli ke net افغانی هر یو چې تاسو خو خیولې کړته سنټر ته مې راوست بولډ میک لکه څل تلې کوم چې یاره ما سره ډالر دی سمره ډالر دی یو ډالر دی سمره پاکستانی کې سمره افغانی کې خبر تخو صحیح وقت شئی اس مثلا زی پاکستان کیا ما صحیح دا افغانستان کیا ما خو پاکستان نرخ ما تا معلوم دے افغانستان معلوم ندے صحیح شو یو خو کتاس تا نرخ معلومی خو ڈاریک لکس گور پاکستان نرخ ما تا معلوم دے چھ پاکستان کی سو ڈالر پسو دی پا افغانی پسو مردی ایرو پسو مردی پاوند پسو مردی راغم لیکم از ایکوال ایف کچی رسا چلو شورتایم چیرا کدیزی که ما اولی کدی کرنسی کی ڈالر سشے ڈالر مولتولی کو نو کاما تس چلو کا دا کوانٹیٹی با وقت لے ضرب کی پنزات یا کی کاما ایف کچھے ڈالر سو کی دن یو ڈالر پنزات یا کلدار کی دا کرنسی نرے بیا مساوی شو دا پاوند سارا نو کاما سا چلو کا دا کوانٹیٹی با وقت لے سمر مقدار چی وقت با وقت لے ضرب کی پیو سلو پنزی ویش کی کاما ایف کچھے رسا چلو شو دا کرنسی بیا مساوی شو سر مساوی شو ایرو سره مساوی شو نو کامه سره چلبو کې دا کوانټیټي به وخلی ضرب کې څه کې به ضرب کې کوانټیټي به وخلی ضرب کې یو سلو شل کې کامه اف کچه ریبیا سره چلو شو دا کرنسی مساوی شو سره مساوی شو دا ډالرو شو ها پاوند مو شو ایرو مو شو ریال سره ریال سپیلنګ کومه ته نه ځکه دا شي دا سوسی ریال خو دا صفر فکر وکړي چې دا ریال دی نو کامه سره چلو کا دا کوانټیټي واخلا ضرب کا په دریوش کې صحیح شو او کنه نو ماته صفر وخه کچیر دا سیزونه نه نغلو نو ماته بس راوړې صفر وړې یو دوا درې سلور انټر کلک اوس هو نو چون دمو ریټ ماته معلومه ده پاکستان ریټ مونږ ته معلوم دی دون دی نو چې زه ټول کوم چې ما سره یو ډالر دی ماته دونوي که زه تم چې 0.5 اته نه در سره نیم ډالر در سره ماته وي دونه پیسې کیږيستا زه تم چې اصل ډالر دی ما سره خپل ټومیټک هي کو تم چې لس یو پیسې خیره تا او که زه دینه پاوند جوړ کوم چې ما سره پاوند دی پاوند پیسې دلته چینج کیږي و یو پاوند سره ضروري 25 روپے کیږي که زه تم چې ما سره دا خو ایرو دی ماته وي چې 100 روپے کیږي کو تم چې دا ما سره ریال دی نو ماته وي چې دا درویش پیسې روپے کی پدی پوش خوس کتا تا دغه سی تا افغانستان کې اوسېږي افغانۍ تا ته هم معلومي خو خطر خو صحیح شو لکه ما ته افغانۍ سم معلومي دي څومره کیږي رازم لیکم ته از ایکوال اف کچې رسه چلو شو دا کرنسی مساوي شو سره مساوي شو ډالر سره مساوي شو نو کامه سره چلو کا دا کوانټیټي واخله
ظرف کا سکی ظرف کا کوانٹ خا ڈالر سر مساوی شو نہ کام سے چلو کا دا کوانٹیٹی واخلا ظرف کا سکی ظرف کا ڈالر چری پنج سلوی خری مان روز ڈالر مات کرو پنج سلوی خری مان با مات را مات کرو کاما اف کا چری بیس چلو شو دا کرنسی مساوی شو س سر مساوی شو دا پاؤنڈ سر مساوی شو صحیح شو دا پاؤنڈ سر مساوی شو نو کاما سے چل بو کی دا کوانٹیٹی با واخلی ضرب بکی سو کی بازار کی اس ماتا پاؤنڈ خپل معلومات نشتا خود دا سکار باو کم زو ذہنی با پکی اولی کا چیرا کچیر پاؤنڈ نو سو چل بکی تب ماتا وی چیرا دا دی پا پینزا آویا کی پینزا آویا کی صحیح شو خو کاما کچیر سو چلو شو اف کچیر سو چلو شو نرخ تا پو تاریخ دی کتا غلط نرخ ورکنو غلط جواب بخیو کسی نرخ دی ورکنو صحیح بخی دی اسی نا چو چرت کرنسی تاسو کاروبار کوي او پیسې دی پکی کمی دی کلو چا دا دیری پیسی ورکی زان و تباو برباد کی خوا کچیر سو چلو شو دا کرنسی مساوی شو سر مساوی شو دا دا ایرو سر مساوی شو صحیح شو نو کاما سو چلو کا دا کوانٹیٹی واخلا ضرب کا سکی ضرب کا کوانٹیٹی به وخت ضرب بکی په اویا کې او کچیر څه چلو شو دا کرنسی مساوی شو څه سره مساوی شو د ریال سره مساوی شو نو کامه څه چلو کورو رس کار بکی دا کوانٹیٹی به وخت ضرب بکی په سو کې به ضرب کی ضرب بکی په ریال کې مثلا زه تم چیر شپاړس کې به ضرب کی او کنه نو ماته صفر خیر د څه چلو کرتا صفر د یو دوه درې څلور پنځه نشته څلور نه کنټرول ډی کلیک ماته وګوره اټومیټیک خې چورو رستا دا ریال یو ریال دونکي یو تم چې نه پاوند دی ریال باندې څه کوي یار دا ما سره پاوند دی خا پاوند چې دی بدونه کی که زه تم چې راډه ډالر دی ما سره ډالر نو می مودل غټ دی نو څه غټ کارم کوي ګور خا کوتم چې راډه خو ایرو دی مونږ سره ایرو ایرو سپلنګ کې غلط غلط نه لیکي نو ما ته وی چې ایرو خو په اصل شل افغان کلدار کیږي او دونه افغانۍ کیږي کوتم چې راډه خو ما سره پاوند دی نو ما ته چې یاره دونه افغانۍ کلدار شو دونه افغانیش خدا دلتا وګور دی افغانی کې ماته کوم نرخ خی دا نرخ ما ځان نه لیکل دي اوس کته واړ چې را صحیح نرخ معلوم کی صحیح نرخ چیر په 100 روپے دی کنه نرخ ایگزیکټ معلوم اول واړ ام دغه سلونه ما ټول داسې سلیک کو دا می کاپی کو او دلته می رائټ کلیک پیسټ سپیشل او آل می کلیک صحیح شو دغه نیټ افغانی هغه به ډیلیټ کړه فارموله د پاکستانی خو صحیح دا ماغه یو فارموله ته ولیکم پکې صحیح شو اوس افغانی معلومات غواړي خطه به مخ کې داسې کار وکړي وروره چاول به ته پاکستانی او افغانی مینس کې فرق پیدا کړي چېره افغانی او پاکستانی کې څومره فرق دی لکه ګوره زه راغلم زه ته به دا معلوم کړي چېره دلته ولیکه افغانی صحیح شوه او بیا ورته ولیکه چې پاکستانی مثلا ما سره که زر افغانۍ زه ورته ورکړم ما مخکې ماته کړې وې چې زر افغانۍ ورکړم نو ماته راکوي اتلس سوه نوي کلداري راکوي ماته زر افغانۍ که تاسو چېرته ورکوي ماته کوي که نه کلدار ورته بدل کوي نو مونږ ته راکوي اتلس سوه نوي پاکستاني خو خیر دا نرخ چینج کېږي او ټیټېږي او کمیږي صحیح شوه نو اوس دې دواړو کې فرق معلومول غواړي تاسو څه به وکړي ورور ته راځه هلته مساوي صحیح ده څه چلو کې دا واخله ورته وایي تقسیم کا بسو باندې په دې باندې انټر کلیک کا وای وروره که چیرې ته یوه پاکستانی واخلې افغانۍ ته بدل کی نو دونه پیسې کیږي او که چیرې ته وایي چې یاره از اکول زه یو افغانۍ سو پاکستانی کیږي څه چل بو کې دا به واخلې ورته تقسیم کا په دې باندې انټر کلیک انټر کلیک وای که یوه افغانۍ پاکستانی ته ښه یوه افغانۍ پاکستانی ته بدل کی دونه روپۍ درکوي او که ته یوه پاکستانی افغانۍ ته بدل کی دونه پیسې درکوي یعنی دا دواړه چې دی دغه زیاتوالی دی د پاکستان افغانۍ منځ کې اوس دغه شی نه دی دغه شی زه ټول د سلیک کوم دا کاپي کوم دا پیسې مې کاپي کړې صحیح شو اوس ګور دلته راغلم نیټ افغانۍ کې زه څه لیکم ورته یم چې از اکول اف که چیرې څه چلو شو دغه ځای نه دی دا ځای دا کرنسی مساوي شو ډالر سره څه سره مساوي شو ډالر سره نو کامه څه چلو کا دا کوانټیټي واخله یو وار خو ظرف کا سکی ظرف کا پنځه اتیا کې ځکه کلدار څو کیږي پنځه اتیا او بیا واخله ظرف کا سکی ظرف کا دا د افغانۍ او پاکستانۍ مینځ کې فرق څومره وپکې وګوره فرق مونږ سره صفر
یو دغه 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 مونږ ته نه معلومېږي دا لاندې نرخ صحیح شوه، زه دا کینسل کوم چې دا نرخ دا فرق بره ولیکم چې معلوم شي مونږ ته. دغه مې واخېست، ځینې مې کټ کړو او دغلته مې راوسه انټر مې کلیک اوس ورته وګوره راغلم از ایکول اف که چیرې څه چلو شو دغه کرنسی مساوي شو د ډالر سره نو کام څه چل به وکړي، دغه کوانټیټي به واخلې یو وار به ظرف کې ورسو کې 15 اتیا کې، ځکه دا د پاکستان نرخ دی. بیا به ظرف کې چیش کې دغه فرق سو د پاکستان او افغانستان منځ کې 0.152 اوس ګور تاسو د لنډه طریقه خیم 9 0 0 5 2 9 همدغه لیکل نه دی دا لیکل، دغه زه کاپي کوم همداسې دلته راغلم دا مې کاپي کړي چې بل ځای کې بیا په کاریږي راته صحیح شوه. بیا مې کامه ورته ولیکو کامه اف که چیرې بیا څه چلو شو دغه کرنسی مساوي شو څه سره مساوي شو د پاؤنډ سره مساوي شو نو کامه څه چل به وکړي، داسې کار به وکړي چې دا کوانټی نه دی دغه ځای، دا په ظرف کې یو پیره پاؤنډ په څو کې دي 125 کې، او بیا به ظرف کې دغه فرق کې ما هلته کاپي کړو پیسټ مې کړ ډایرکټ کامه اف که چیرې بیا څه چلو شو دا کرنسی نه دی کرنسی ماوس باندې ځکه نظم چې دلته فارموله ته کلیک نه کېږي ایروکي باندې نظم دا کیبورډ نه ایروکي دا مساوي شو څه سره مساوي شو د ایرور سره ایرو سره مساوي شو نو کامه څه چلو کا دغه کوانټیټي واخله ظرف کا 120 کې بیا ظرف کا د فرق د پاکستان او افغانۍ منځ کې کامه اف که چیرې بیا څه چلو شو دغه کرنسی نه دی مساوي شو د څه سره مساوي شو د ریالو ډالرو شو پاؤنډ شو ایرو شو ریال سره وشو صحیح شوه ریال سره نو کامه څه چلو کا اول خدا کوانټیټي واخله ظرف کا 23 کې بیا ظرف کا په دې کې او کنه نو ماته 0 وخایا صحیح شوه 0 یو غوز 2 3 4 زما په خیال دا فارمول فنکشن چې ما درس تا ورکو دا لږ زیات تاسو باندې ګډوډ شو ذهن کې نه کینی خیر پریکټس وکړئ ان شاء الله زده کوئ داسې ګډوډ غوندې واخو خیر انټر کلیک کا اوس وګوره دا لاندې اپلای کا کنټرول ډی لږ زیات سخت غوندې وا اوس وګوره اگزاکټ مکمل معلومات خې مونږ تاسو ګلته زراغ لمرته چې ما سره ډالر دی ډالر د سره دی ورور او ډالر څومره ډالر دی یو ډالر دی ورور 0.75 تقریبا 50 روپۍ کېږي او 50 کلدار کې افغانۍ ته چې بدل کې ډالر 100 روپۍ کېږي 50 ځکه نه هوی دی کنه دا دوه خانې نه اخوا ته نه دی نه دوه خانې دا خو نه حسابېږي پکې نو 0.79 چې شو نو داسې فکر وکړه چې 50 شو او که زه ورته یم چې یاره دا خو ما سره ایرو دی ایرو نو ماته وایي چې یاره ایرو خو درې شپېته نیم پیسې کېږي هغه کېږي افغانۍ کېږي که ورته یم چې یاره دا ما سره پاؤنډ ما ته وایي چې ورور دونه قیمت کېږي که ورته یم چې دا ما سره ریال شریف دی پکې صحیح شوه نو ماته وایي چې یاره دا پیسې 100 روپۍ کېږي دا خو د 2.25 تقریبا 2 افغانۍ کېږي او 23 پاکستانی کېږي دا به بله طریقه دا لږ زره ښایسته غوندې طریقه ده خیر دا فنکشن لږ زره غټه غوندې وه او لږ زره ګډوډ کېږي هم سړی پکې خو خیر دا صحیح زده کوي انشاءالله ښایسته فنکشن ده دا مونږ سره دې ریکارډ کې ما تاسو ته کار وکړو د ایکسچینج آف منی ډالر افغانۍ او افغانۍ ډالر چې دی پاکستانی او پاؤنډ او یورو بدلول فکر کوم دې پورې بس دی.